مایا د شاتو مچۍ. یو وخت له وختونو د یوه لوی ځنګل په یوه ونه کې د شاتو مچۍ یوه ځاله وه. دا د مچیو لپاره یوه مهمه ورځ وه، ځکه نن له هګیو څخه د کوچنیو مچیو د راوتلو ورځ وه. خو دا د یوې ځانګړې مچۍ کیسه ده. دا د مایا په نوم د یوې مچۍ کیسه ده. ژر کوئ بهر یې راوباسئ، په خپلو ځایونو اوسئ. ستا نوم به نور مایا وي. مایا، صبر، مایا ولې؟ نوم ته ولې اړتیا لرو؟ ما تا نو ویل شوی چې زه باید پوښتنیم ځواب کم. خو خیر، موږ ټول نومونه لرو تر څو نور موږ په همغه نومونه وبولي. که یوازې داسې وایم چې هی مچۍ. بلې، څه ته ما سره غږېږې؟ پوه شوې چې ولې نومونه ته اړتیا لرو؟ ځکه موږ ټول یو شان یو، خو بیا هم توپیر لرو. ته بالکل ریښتیا وایې، دا یو ډیر په زړه پورې فکر دی مایا. هله راځئ نو ما پسې راشئ. مایا په حیرانتیا کې وه. داسې ښکارېده لکه د یوې تلۍ یو ځلیدونکې پوکاڼۍ دننه چې وي. ټولې مچۍ په خپلو کارونو بوختې وي. ځینو د ځالې دیوالونه پاکول، ځینو د ګلونو شیرې د یوه الماس تبر ته څیز دننه اچولې، او ځینې همداسې په کتار کې روانې وي. اوس نو تاسو ټولو ته کارونه درکول کېږي. هغوی چې دیوالونه پاکوي پاکوونکي دي. ورسره موږ راټولوونکي مچۍ لرو او کارکوونکي مچۍ. موږ ولې کار وکړو؟ ته نو څه ډول مچۍ یې؟ هیله کوم چې پوښتنې مه کوه. او په غوسه کېږه مه جولیان، هغه ماشومه ده. مایا، موږ باید کار وکړو، ځکه که کار ونه کړو نو موږ به بې ګټې اوسو. که پاکوونکي پاکول ونه کړي نو ځاله به مو خیره نه شي. که راټولوونکي مچۍ شیره راټوله نه کړي. شیره څه ده؟ شات د ګلانو له شیرې څخه جوړېږي. هلته هغوی وینې؟ هغوی راټولوونکي مچۍ دي. دوی له ګلانو څخه شیره راوړي او بیا کارکوونکي مچۍ ورڅخه شات جوړوي. راټولوونکي مچۍ شیره له ګلونو څخه څنګه راوړي؟ خو دا کار څنګه کوي؟ خوږې وړې ماشومې، د شاتو په میده کې راوړي. موږ ټول یوه یوه لرو. دا مغزه ده چې زه لوږه احساسوم؟ نه، هغه دې د ډوډۍ میده ده. که موږ همداسې د هغه سات ور تیر کړو نو ټوله ورځ به مو همدلته تیره شي. ولې ټوله ورځ دلته نشو تیرولی؟ ورځې تیرې شوې. ټولو نویو مچیو ته دندې ورکړل شوې. ځینو ځاله دننه لخوا پاکوله، ځینو بهار وچې پاڼې پاکولې، ځینو له ګلونو نه شیره راټولوله، ځینو نورو د یرغلګرو حشرو په وړاندې د ځالې ساتنه کوله. هر یوې یو ټاکلی ځای درلود پرته له مایا. ټولو دیوالونه په خپلو لاسونو پاکول، خو مایا به یوازې دیوالونه پوکول او فکر به یې کاوه چې پاک شو. کله به چې مچۍ په کتار کې تلې، ولې مې په عذابوې؟ ټوله اندېښمنې چې زه خپل ځای نشم موندلی، نو ځکه مې غوښتل چې وګورم تا غوندې ګرځېدلی شم که نه. ښه، ته یې بالکل غلط ترسره کوې. ولې نه، زه یې کولی شم. وګوره، نه، زه څه کوم؟ ته ماشومه زما پام په بله اوړې. ته څه ډول مچۍ یې؟ نه، زه وروسته پاتې شوم. کاساندرا
کارکون کی مچی او حتا مالکی هم مایا زای پر زای نش وکړای. هغی به هر څه ته په حیرانتیا کتل او ډیری پوښتنې به یې کولې. په سر باندې دې چیشې ایښی دي؟ تا له ملکې سره داسې خبرې نشې کولی. زه ډیره بخښنه غواړم ملکې. راته ووایه مایا، ولې هلته کار نه کوې چې موږ درته وایو؟ نه پوهېږم، دلته ټول هر وخت بوخت وي. یوازې کار کوي، کار کار کار. زه د دوی په لیدو خوش نه کېږم، خو په هغه ورځ خوشحاله وم کله چې دغه الماس ته ورته شي څخه راولویدم او خش خش خودی ښه والوتم. زما هیله ده چې والوزم، چې بهر لاړه شم او نړۍ وګورم. او هغه د څه په هکله غږېږي؟ هیله او خوبونه؟ خوشحالي؟ ته څه ډول یوه مچۍ یې؟ مچۍ هیلې نه لري، پوه شوې؟ او ملکې، ما بخی، د هغې کوم بد مطلب نه ده. زه په خپله هڅه کوم چې هغه ځای پر ځای کړم، خو هغه هر وخت بهر ته د تللو په هکله غږېږي. ښایي هغه په رښتیا هم دا غواړي. ښایي په همدې کار کې ښه وي. موږ کولی شو هغه بهر ولیږو چې شیره راټوله کړي. د مچۍ څخه پوښتل کېږي چې هغه څه غواړي وکړي؟ دا خو لومړی ځل ده. او ډیره عجیبه هم. د مچیو ځایونه له هګیو څخه د هغوی له راوتلو سره سم ټاکل کېږي. خو که دا زموږ د ځالې په خیر وي، نو هم داسې وکړئ. هغه اوس دومره لویه ده چې د شیرې په ټولولو پسې دې ولیږل شي. هغه ښه وروزه او بهر ته یې ولیږه. سمه ده ملکې. مایا ته د ګلانو په هکله هر څه ور وښودل شول. هغې ته ور زده کړل شول چې څنګه د مچیو په ډله پسې لاړه شي. وار وار خبرداری ورکړل شو چې هیڅکله یوازې وانه لوزي. او په پای کې هغې ته د غومبسو په هکله خبرداری ورکړل شو. غومبسې د مچیو دښمنې وي. هغوی تل مچیو ته زیان رسوي او شات یې غلا کوي. موږ ته که زیان ورسوي، موږ چیچلی شو؟ غومبسې ورځ په ورځ هوښیارې کېږي مایا. هغوی چې هر ځل په موږ حمله کوي نو زیری اغوندي. یوازې د هغوی غاړه چیچل کېدای شي، ځکه خولۍ نه په سر کوي. خو په جګړه کې ډېر لږ داسې شوي چې کومه مچۍ دې سره غومبسه وچیشي. په ځان پام کوه چې ودې نه ویني. سمه ده؟ همداسې به وکړم. مایا له کساندرا سره خدای پاماني وکړه او له ډلې سره روانه شوه. دا له ځالې بهر د هغې لومړنی سفر و. په هغه شیبه چې ووتله، مایا خوشحاله وه. ونې، بوټي، ګلونه. څومره ښکلي! زه ټوله ورځ دلته الوتلی شم. موږ د کار لپاره دلته راغلي یو مایا، نه د دې لپاره چې یوازې والوزو. تل د ډلې شاوخوا کې اوسه، پوه شوې که نه؟ خو مایا غوږ نه ونیولی. هغې له خپلې لومړنۍ الوتنې څخه خوند اخیسته. ډېره بخښنه غواړم، نه پوهېدم چې دلته څوک شته. سلام، زه مایا یم. ته څه نومېږې؟ ته ما ته مچۍ غټه ښکارې او باید ووایم چې ډېره ښکلې. صبر، زما پیخې کوي. ته ډېره بده یې. خپه دې کړم، ډېره بېادبه یې. خخخخخ، وګوره څوک راغلي. یو انسان د مچۍ په څېره کې. مطلب دا چې د مچۍ تر جامو لاندې ته یو انسان یې، پوه شوې؟ خو زه خو مچۍ یم، انسان نه یم. او دا هم یوه مچۍ ده، خو ډېره بېادبه ده. هغه ستا انځور دی کم عقلې، هغه بېادبه نه ده. ته له ځان سره بېادبه یې. دا ټول ستا په ذهن کې دي، لکه د انسان په څېر. باور وکړه، دوی خپلې ډېرې ستونزې په خپله ځان ته پیدا کوي. خیر، پرېږده. ته دلته څه کوې؟ او بخه، زما نوم مایا ده.
مایا مچه زه پویگم مامخ کستا غگ واوری ده چه کلا ده زان خپل زان تا ور پیجندلو او ارختیا زل خپل ایدالی سر بحر اغلی اوم چی شیره طولکم او او نازم ادالا زتری بینشوام صبر وکړه کلا چه لدالی سر ده وی نو لار ده ور ککڑه ده چه دول مچه ایه اوز بسه کوه نپویگم لک شیره برای تو لکم او بیرته بعد کور لره پیدا کم خواه حال تا یو چو دک گلو ندی ورشا و شیره را تو لکنه او دیره مانه نه چیز ما سر دیم رستوک ده خواهلی ملخا نومه هاپر ده فلپ هاپر او هو فلپ هاپر مانه نه مایا چی څومره کولای شول هغومره شیره چوله کړه او بیرته د کور پخوا روانه شوه هغه له ډیرو بوټو او لوړو ونو تیره شوه خو بیا هم کور ته لاره ډیره پاتې وه ستړیم کوم چیرته به د څو شیبو لپاره دمه وکړم وروسته به بیا والوزم او بیا مایا د یوه ګل په لټه کې شوه داس جر نه وړی مچای ملکه بلا ما سخه دیر خوشحاله شی لمونگ نه مونگ ملکه بز مونگ نه دیر خوشحاله شی موگ وڑا و خایستا مچای موندلی اغیطا خکلی موایا کم اقلا اغاز موگ قسم خوڑل دخمنه ده او تر اختیابه دا خایستا سرگ لرون که بدرنگ وڑا مچای رازا چیزو غمبس و مایا پا یو وڑا خونه کی بندی کرا هغه ډیره ویریدلی وه او هڅه وکړه چې وتښتي خو بریالی نه شوه دا ډیر پټ پلان ده پوه شوې غوږ شه موږ به سبا دې مچیو ته یو سبق ورکو خپل سور قلم را سره واخلم څه نه هغسې سبق نه موږ به سبا د دوی په ځالې حمله وکړو تیار اوسه نو په دغه یوه مچی نیولی څه وکړو هغې سره به سبا سهار ګورو اوس راځه چې له ساتونکو سره مرسته وکړو غومبسې نوې خبرې چې مایا د هغوی پلان ته غوږ نیولی و نه هغوی زموږ په ځاله حمله کوي نه زه باید ناهیلی نشم زه باید خپله کورنۍ وژغورم هغه شپه مایا ونه شو کولی چې ویده شي هغې په دې اکله فکر کولو چې څه وکړي او څنګه د غومبسو مخه ونیسم یوازې د دوی غاړه چیچل کیدلی شي ځکه چې دوی خولۍ نه په سر کوي خو په جګړه کې ډېر لږ داسې شوي چې کومه مچۍ د غومبسه وچیچي زه پوه شوم کله چې لمر راوخته غومبسه د مایا خونې ته راغله کوچنۍ مچۍ ای هغه چیرته ده ته بدرنګه وایي همدا به درسره کیږي زه ملکې ته خبر ورکوم مایا په چټکۍ سره والوده او خپلې ځالې ته ورسېده هغې ملکې ته ټوله پیښه وویلې او نه ژر کفایي ساتونکو ته خبر ورکئ موږ باید تیار اوسو ځاله اوس د حملې په وړاندې چمتو وه کله چې غومبسې راغلې نو مچیو په پوره ځواک پرې حمله وکړه هغوی د بره نه پرې راښکته شوې او غومبسې په غاړه وچیچلې مایا مچیو ته هر څه ښودلي وو غومبسې ټولې ګنګسې او حیرانې وې شاتګ وکړئ شاتګ وکړئ غومبسې ډېر ژر وتښتېدې بلې صبر وکړه وګوره څوک راغلي موږ ستا ډېر منندو یو مایا جانې دا ستا زړورتوب او ځیرکتیا وه چې موږ ټولې نن وژغورلو زما کور دی زه باید د ساتلو لپاره هر څه وکړم او زما ګرانې زه ډېره درباندې ویاړم راته ووایه کله چې لویه شوې غواړې چې څه شی جوړه شي غواړم چې یوه ښوونکی شم از ده بابا چای تا دخبالا تجرب و پاک لوایم اور سبکم چه تنگاری دول ما چه یوسی
زنگری دول مچه؟ ها، هر چوگ لما بخته نکوی تا سر دول مچه ای؟ اصا، اوایم، زنگری دول مچه ایم آمک طولی هم دستیو زم غوارم چه ده زنگری دول مچه ایشم ستاد دول مچه ای خسته کنوی زما دول زنگری مچه ایشم مایا تو پریختی آیا و خاخون کی؟ اما خوشحالی و چی تا بیر تراغلی؟